Bismillah Rahman Rahim, Assalamu alaikum. Program Islamabad aur sara zaim Alanur Wazir, Katun ko zade Pakhtunkhwa Mili Awami Party Senator, Ode Wizarate Science and Technology Standing Committee Chairman, Sardar Muhammad Shafiq Tareen sara mujudium, de dui sara bamung, chukum pomalke mujuda sadarati nizam khabare kigi, o chukum mulki masail di daba sok halka walishi, o dena elawa chukum mujuda hakumat kart kardgida, chukum mini budgette, chukuma mengaida, او دنه علاوه چکم الکترونیک ووټینګ ماشين دی چکم په خیبر پختونخوا کې دوم چکم مراحلو کې بلدیاتی انتخابات کیږي او د سره سره چکم بلوچستان کې مسائل دي د موجوده حکومت کارکردګي را روان چکم 2023 انتخاباتي د غوې د پاره د دوی تیاریانه په دې مختلفو سیزونو به دوی سره خبرې کوو سردار محمد شفیق ترین صاحب تاسو مننه شکریا چې موږ مشرق ټي وي چینل ته وخت راکو سردار محمد شفیق ترین صاحب صدرتی نظام خبرې کیږي په ملک چې صدرتی نظام دی راشي ستاسو په صدرتی نظام باندې څه نظر دی بسم الله الرحمن الرحیم تر ګردو له مخه زه ستاسو د چینل شکریا ادا کوم ستاسو رااله موږ ته می ټایم راکړي او د لی دفتر ته رااله ستا نن ورور صدرتی نظام خبرې خدا دی نن سبا په ملک کیږي او په د پښتو مثال دی سی او ځای او اوانی چې لیدلی درخت نه شوري دغه یو کیسه روانه ده په ملک کې واقعي هم ستاسو معلومه ده چې په ملک کې نن سبا معاشي طور ملک هغه د دوی یو مخ کې سی کم دغه واغه ګرسویل چې ملک سی دی هغه دیواله سوی دی ګرس شای په کې نسته هغه سی ځان ته یو آرټیفیشل سیستم جوړ کړی دی د چلاو د پاره معاشي طور ډیر خراب دی ملک خلق بے روزگار دی خلق در پدری دی خلق پریشان دی پریشان دی نو دا کسی گردی روانی دی اوس سکم بیا دا صدارتی نظام خبر کیش دا بیا نور خطرناک دا تا اوس سکم دا سور دی کی کم دا دا دشتگرده لیر شروع سوی دی دا دیم دا اثرات معلومیش دا دا دی دا پار گراند جوڑا ول دی صحیح ستاسو پی نظر سا دی مطلب موجوده دی صدارتی نظام پا ملک ضرورت شتا بلکل پا ملکی نظام دا صدارتی نظام ضرورت نستا ملکی مر دا پی ڈی ایم واضح ایجنڈا دا تی ملکی دی فوراً نوی انتخابات اعلان سی غیر جانبدار الیکشن کمیشن خود دی خواه دی دوی نپریر دی غیر جانبدار ای دا پارا نوزی بیا بل پری پلین دا ریگنگ دا پارا ایوی ایم دا غا کردی دی انٹروڈیوز کردی دی چی راسی الیکٹرونیک ویشن ووٹنگ مشین دا غا دا پارا دان لی دا پارا یو دا غا دی پکار دی دا کم سلیکٹی دا کمت دوی را وڑی دی جی دا لری کی خلق زیادت ستڑی دی زینی او مطلب جمهوریت په صحیح معنا بحال سی او جمهوری ادارې خپل کار د صدرتی نظام چې کومه خبره کیږي چې دغه به مطلب د خلکو چې کوم مسائل دي د دې سره بحال شي بالکل نه کی د خلکو مسائل سی دی یو منتخب جمهوری او خود مختار حکومت یې حل کولای سی په صدرتی نظام باندې نه وای په صدرتی نظام وای د ایوب خان وختي ګردو ویلی دی د مشرف وختي ګردو ویلی دی لس لس کال شل شل کال ویل د بیا ولی په جمهوریت پسې ولاړ سي هر سونی بیکاره جمهوریت ویم تر صدارتي نظام هغه شد موجوده چکم د ملک معیشت ته څنګه دی تاسو ته سپ نظر راځي لکه یو خو منګایي ده او بل د حکومت لخوا خاص کر وزیر اعظم عمران خان صاحب هم ټویټ کړو چې کوم معیشت ته په کې لګا ډیر زیات ګروث شوه دی نو خپل ټیم ته مبارکباد هم ورکړو ستاسو په معاشیت باندې نظر څه دی خبره دا سي د ګور عمران خان صاحب سي دی په کور کې ناس دی پر ټویټ باندې سرکار چلی لکه زموږ غسی تیر سی ایم صاحب دوی بول هغه سو واتس اپ ګروپ دی هر منیسټری سي خپل ګروپ ته خپل لغا دی پر هغه باندې چلی او بیا بلوچستان ولا خبره بلوچستان وزیر اعلی دوی بول هغه سو دیرش تی کسل ویډ واتس اپ ګروپ دی دا ګرځ خپل چلی نو موږ هم پرایم منیسټر صاحب سیدی د تخپل مخصوص کسان ناستی ماشام و راسی بالکل سب ٹھیک ہے سیدی راسی په عوام کې د نن او لاړ سی د خلکو سب پوزیشن دی تاسو ګرځي است میډیا والا است د خلکو د غادر ته معلوم دی سینا لوور کلاس خوشاله دی نه میډل کلاس خوشاله دی نه اپر کلاس خوشاله دی نه بزنسمن خوشاله دی نه پر سرکالی ملازمت بجای د دې چې دوی په کروڑاو نو کریان خلکو ته ورکولې خلک بیروزګار کړی دی مهنګای زیات 100 ډالر دی تر کومه ځای پورې ورسې دی نه
ډیر بد صورت حال دی په ملک کې لکه دی حکومت دا وکوي چې په ملک کې مهنګایي نشته اکثر به تاسو هم دا خبره اوریدلې وي خاص کر لکه وزیر اعظم عمران خان وایي نو مهنګایي ګور تر واخسته په درې کال کې کم پرایسز پر کم ځای مخ کې ولاړو لکه مزای چې دوی ګورنمنت له 2018 سکشن استی دي د تیلو ریټس را واخه د بوري غ را واخه د وړو غ را واخه مطلب د غریب سړی د پاره هغه کم سه کم د خوراک شیخ وګړې دی او غنم دی سیاغه سونی گرانی سونه هغه سونی بالا ولاړه نو چې یو شاین د شیانس ته 200% ګران سی وی دي 300% ګران سی وی دي هر شاید هغه تر راپورته سی وی دي میډیسن تر واخه چې شاید ارزان یو شاید ارزان نه ست بالکل لکه خلک هم ډیر زیات دي ډیر زیات پریشان دي پریشان دي او چې کوم وذ هولډینګ ټیکس دی دغه سره اوس با ډالر وای چې 200 نه به د برازي چې کوم پاکستاني روپی ده نو د دې امکان هم ظاهر شوه دي نو د دې حکومت نه کمی ده یا سب بلا وجه ده مطلب لکه وجه څه ده چې دا ډالر دومره په مخ روان دي ګوره د حکومت څخه کم سي دوی کم دا وکول چې موږ صدا سي ایکسپرتس دي موږ براس او داسي بماشي دغه حالت د ملک سم کو دا ولکه یو قسم دوی سي تجربه کوي یو یو منیسټر کښینی یا غلری کی بیا بل مشیر راوړي لري کی اوسې بیا بل دغه موږ نوې منیسټر اې موږ عزیز سی راوړی دی شوکت ترین دا په هر ګورنمنت کې ازما سوې دی دوی بیا راوړی نو دوی څه دغه نسته کسان نسته سینیټری هم جوړ کړه خبره سینیټری هم جوړ کړه ټیم ځینې نسته معاشي تور بالکل ناکام سی وی دی او نیو نیو تجربې پر ملک باندې کوي او نن له دې سب ډالر هم نور ګران سی سی کم او دوی منی بجټ راوړنو که دوی کامیاب وای نو به منی بجټ والی راوړی نو دا وزیر اعظم عمران خان کوم ټویټ کړی دی لوی ناکامی نور چیرته دی په کال کې د نن دویم بجټ راوړي نو دا په خپل دغه باندې نه دی پره نو دا چې خبرې دي چې موږ بس انقلاب راوړو فلانا کوو لکه چې کوم ټویټ کړی و وزیر اعظم عمران خان چې په 15.2% چې کوم جی ڈی پی دا هغه لکه ګروت پکې شوی دی باغې نه پسې خپل ټیم ته مبارکباد هم په ورکړی و دا ګرد فیک شین دوی دی په صحیح معنی د غراو باسي کرپشن تراواله زیات سوی دی مهنګایي تراواله زیات سی دی چې دوی په دادرې کال کې کم قرضی اخستی دي او نور ګورنمنت چا په 15 کال او پلس کال نه دی اخستی نو ته مالې یو غټ پروجیکټ د ډیولپمنټ راوړ شي نست پر زاړه پروجیکټس باندې لګیا دي هغه ان ګوینګ سکیمان دوی نشي سره چلوای نیو خو سی لاکس دوی شروع کړ لکه دوی خو دا دوا هم کوي چې مونږ کا ډیر زیات کارونه کړی دي مونږ کا ډیر خ کار کړی دي موږ ته خو نه معلوم چې یو غټ داسې فوکس کوي چې داسې غټ یا دی موټر وی لای دی یونیورسيټي یا دی شاید غکړی سي دوی کوم اعلان کړی و چې موږ په پرائم منسٹر ہاؤس کی بھی یونیورسٹی خلاص کو گورنر ہاؤس فلانا با ختم کو فلانا خو یو شینا موٹرانی نیلام کل بیا برت بیا نور نیو واخستل کم زای کی دوی تماته د گټی کار راو شی چې دی کړي بالکل د ملک ملک لیا موجوده چکم د ملک خلق دی پاکستانیان دی د غوی چکم مسائل دی د ستاسو په نظر سو کی حل کولې شي لکه کوم حالات ډیر زیات لکه خراب شوی دی خاص کر ماشی لول باندې د خلکو مطلب ګوره چې مجموعی طور ګوره غټ پارټیان کمی وی پیپلز پارټی هم خپل ټایم تیر کړی نون لیگ هم مسلم لیگ نون نواز شریف هم رالی دوه واره د پیپلز پارټی ته هم ګورنمنټ ته غټ بیرته سی بیا سړی شاوخوا وګوري بیرته که دغه ده مسلم لیگ نون والا راسي یا د پی ډی ایم مشترکه او فری اینډ فیر الیکشن وسي کېدای سي دې کې ښه قابل خلک راوځي او د ملک دپاره د یو نوي امید یو ذریعہ جوړ شي فلال سردار محمد شفیق ترین صاحب یو سروې رپورٹ هم جاری شوې دی چې پغه کې پاکستانیانو د پخوانی وزیر اعظم نواز شریف نه 33% د موجوده وزیر اعظم عمران خان نه 10% او د بلاول بټو زرداری نه 14% امید سرګند کړي دي چې دوی د مونږ مسائل حل کولې شي نو چې کوم د عمران خان 10% علاقه خلک امید ځنه سرګند کړي دي دغه په دې کې کمای هم راغلی دی چې کوم د درنیم کاله دوی حکومت وکړو نو د ستاسو په خیال کې څوک ملکی چې کوم مسائل دي مطلب لکه حل بیږي ما در ټول چې بیرته یو منتخبه جمهوری حکومت جوړ سي هر څوک چې راځي سي هغه با اختیار وي هغه پالیسی جوړول کی با اختیار وي او دغه ترانی لکه سلیکټډ خلک راسي هغه دغه د اوس کم د مسلم لیگ نون خپل دغه روان دی هم چې څوک وايي خبري روان دي او ډیل خبري ډیل خبري روان هغه خبري په دغه تر روان دي چې نواز شریف دوی دا وايي چې موږ هغه ترا ګورنمنت نه غواړو لکه مخکې چې موږ سبا موږ ترا کې موږ نه کو چې موږ با اختیار نه یو
او موږ خپل مختنی خلاص او موږ خپل پالیسی په خپل نو سره کوله په کار کوم دادا چې اختیارات ورته فول وی او اختیارات وینو بدای خپل پالیسی جوړی زدل تناسم په افیس کې ما اختیار نی ماته بلا ځای لیټر راځي صدا وکدام کو نو بیا به ته چی اختیار وچلې ظاهر د عوام به زفیس کوم خلکو دغه به ز ریاکشن خو به تاسو ته راځي او موږ ته راځي او زب به اختیار ایم لاس پښې بم تړي خلک به ګله هم دستا ګله هم لما کې یو اختیار پکاره چې کوم کریډیټ ورکولای سو ظاهر د دوه درې ګورنمنت تیر سو خلک تنګو د دې کوم ناره او بالکل صحیح و ګرانی د مهنګایي د کرپشن د فلانا فلانا خلکو نو لدی ځان خلاص وای دلته ځان هغه پښتو مثال د ویل باران تر ناویل سو نور خراب سنو او بالکل داسې والکه خلکو ډیر په امید سره ووټ ورکړي باندې خلک مګر دوی هغه یو پرسنټ هم پر هغه کم د کول کم واده واغه اگینست لاله او چې کوم پاکستانیانو امید سرګند کړي دي د مختلفو سیاسي مشرانو نه په دې کې دوی 80% خلکو نواز شریف ته ملک ته د واپس درته مشوره هم ورکړي ده نو د ستاسو ورته مشوره ده بالکل دغه خبره صحیح هم ده او نواز شریف هم بل لار نسته او د ملک هم بل لار نسته نواز شریف براوړي غیر جانبدار او فری اینڈ فیر الیکشن بکی بیا څوک چې راځي هغه ته د ګورنمنت په حواله کې هر څوک چې راځي کښین فری اینڈ فیر الیکشن تاسو خبره وکړه تر اوسه پرې په ملک کې داسې فری اینڈ فیر الیکشن شوی دي مطلب فری خو یو آرام نه دي سي کله کله دا تر هغه سي سی یو ځای د دوی کم توقعات وي هغه مطابق نه سي ریزلټ را نو هغه ته موږ فری اینڈ فیر وای مګر یو آرام نه دی داسې الیکشن څو سي هغه فری وی افیر پاکستان تحریک انصاف کې چکم دننه اختلاف روان دي پرویز خټک او د وزیر اعظم ترمنځ چکم خبرې شوې وي باغې نه پس چکم د دوی ایم ان ای دي نور عالم خان هغه چکم خبرې کړې وي په پارلیمنت کې د هغه د علاقې نمائندګي کړې و نو په هغه باندې ستاسو څه نظر دي لکه دوی هم د حکومت نه لکه خلک دوی نه پرېدي خلک ورته وایي چې موږ تم کارونه نه دي کړي موږ ووټ تر کړی دي نو د نور عالم ګیله خو هم په ځای ده نور عالم ګوره ډېر سم مجلس وکړی نور عالم دوی خو ګوره په دغه کې دي په حلقې کې دي هغه خو خلک فیس کوي زه یې وینم دلته په دغه کې پارلیمنټ لاجز کې اوسي دی پر هر ویکینډ کور ته ځي حلقې ته ځي کانسټیچوئنتیز ته ځي خلک راځي د بجلی مسلې دي اوسه بله ورځ چایو بل راوړی دی خیبر پښتونخوا کې دغه د بجلی ټوټل یونټان 28 اتیوس یونټ دغه بجلی سوزیدلې ده سل کم سلور زر روپۍ بل راغلی دی دوه نیم درې سو روپۍ د اکچوئل کاسټ د بجلی راغلی دی نور ګډ ټیکسیز پر راغلی دی فیول ایڈجسٹمنٹ زیات فیول دغه مختلف ټیکسیز سو قسمه ټیکسیز پر دا بل باندې راځي ستا بجلی دغه جنریټ کوي خیبر پښتونخوا ور کوي نو ساغه ته یو ریلیف نه سي ور کوله یو خپل ګورنمنت دی خپل دغه دی پښتانه وزیران خلکو کې ګله خو پر ځای د نور عالم خو خپل د عوام خپل نمائندګي کړی بالکل خو څه ګناګاري نه ده کړی او خپل سټیټ وی فیر دغه وکړي مجلس لکه په دې فیول ایڈجسٹمنٹ باندې په 2013 کې پېښور های کورټ یو فیصله هم راغلی ده چې د پښتونخوا د خلکو نه فیول ایڈجسٹمنٹ اخیستل مطلب لکه مناسب نه دي نو بجلی هم دوی خپل پیدا کوي نو زیاتې نه دی ورسره ډیر زیاتې دی ګورو لکه موږ چې کومه خبره کوز موږ د پارټۍ موقف دا دی روس پر هر چا د خپلې صوبې پر وسایل او اول د هر صوبې د خپل کام حق دی اوس په سوی کې ګیس راوځي په سو ډیر بوکټی ځلې کې دا سی علاقې ست سیالت ګیس نست او بلکې اکثر نست دا ګیس پایپ لاین له بلوچستان را خور دی په پنجاب او د اسلام آباد په هر کلی کې ګیس تا او موږ الته علاقې خلک دا تصور هم نس کوي موږ د کیلا بلوچستان له هډ کوارټر صبح هډ کوارټر سره کوټي سره 180 کیلومتر زه خو ډیر وخت بعد تصور نسم کوي چې دای بده کوي ته ګیس ور کیو دلته په هر کلی کې ګیس خور دی دغه تر خیبر پښتونخوا سره ګیس راوځي اوس موږ دلته یو څه ځایو ته موږ ویزیت وکای شکردرې ته ولاړو هغه خلکو غو چشنګ وبنسته ګیس نسته او دلته هغه ګیس راځي بجلی دغه تر د خیبر پښتونخوا کې جوړیږي دغه ځای تارونه چول کې ډایرکټ راځي په ګرد ملکی دا خدای ری صوبې سجاتی ده
دا مې رومیانی سیرازی په صوبې کې هر ځای صوبای خود مختاری چې کومه وابه صوبای خود مختاری خو څه مردا مگر ستا خود دغه مین ریسورسز باندې مرکز اوسم دغه دی قابل زده دا 2013 نه چې 2018 پر کوم د تحریک انصاف صوبای حکومت په خیبر پختونخوا کې دوی به د خبره زیاته کوله چې مونږ په وفاق حکومت نشته نو مونږ د زکه استاسو د حق لپاره یا مونږ د کوم د خیبر پختونخوا کردار نو ساده کوي نو دا د اوس دا دی را له اوس اوس دی دی وکی دا درې کال کې دی دا 1% خپل چینج راوړي چې د کړی دی الټه ته ولاړ خیبر پختونخوا هغه کوم هاسپیټلز دي هغه کوم آرډیننس چې ورته د چیف جسټس سوره زمخ کې کیس وکړي دغه وکړي ایم ټی آی ایم ټی آی ته دا دغه هسپتالونه ورکړل دلته پنځه هسپتال ایم ټی آی ته ورکړي اتر اولم خراب نو خلکو سه به کوم فیسیلیټیز مفت د ګورنمنټ یو دغه ورکوای هیلث کې یو فیسیلیټی ورکول هغه یې ځینې ډراک او هیلث کارډ باندې هم دوی زیاتې خبرې هغه کوم د کرپشن دپاره داسې کوم ټیم ناست دی په هر ادارې کې د دوی کسان ناست دي هغه خپل بزنس دپاره دوی ته یو دغه لاس په لاس ورکوي نه صوبایي خود مختاري چې کومه ده په دې کې خو داسې واضح دی چې بجلی چې کومه ده اول به د هغې خپل علاقو خلکو ته لکه اوس د خیبر پختونخوا چې ده هغه ته به ملاویږي په هغې نه پس به نور پاکستان نور او ګیس هم دغسې دی د ګیس هم دغه ته راد ته به یو خپل صوبه پوره کوي هغه بعد به بیا ستا اضافي دغه دا ټیک دی د خیبر پختونخوا کې خو دومره زیاتې علاقې دي چې بغیر به ګیس نه دي زه هم دغه غوندې 20% ته به هم نه وي ورکړي 80% به دغه یې ناست دي زموږ به دغه ته را بلوچستان کې به زه هم 10% یا 5% هم دغه نه ګیس نه نور 90% سیده خلک دغه یې ناست خالي ستا به مین یو څو ډسټریک اپشین ډسټریک پراپر سیټي سی کم د مستونګ سیټي د یا کلار ته کوټل نه دې علاوه نور ستا غړد صوبې کې یو ځای نسته ګیس دومره لوډ شیډینګ دی اوس په دې یخنۍ کې هم په صوبا خیبر پختونخوا کې چې د حد نه سیوا دی بجلی هم د دوی ده نو چې کومه د صوبایي خود مختاری خبرې وي خو په نظر نه راځي ډېر زیات توپ دی له صوبو څخه ډېر زیات چې کوم د اپوزیشن لیډر دی شبا شریف هغه هم ویل دي چې وزیر اعظم عمران خان چې کوم معاشي بدحالۍ او گورننس چې کوم مسایل دي د هغې په صحیح توجه مطلب لکه یو خو نه دی په او دې نه علاوه چې کوم د مذهب نام استعمالوي نو په هغه باندې تاسو څه نظر لرئ مذهب خو دا دی دوی مدینه ریاست لفظ استعمالوي اوس د مدینې د ریاست ته خپل اکسپلینیشن کولای سي چې د استاد صحابهو په ټیم کې بیا دغه ترانه انصافي شروع وله نو په خپل اسلام آباد ښار کې ستا هر حالات ته وینې او ستا د خلکو مجبورۍ ته وینې د خلکو پریشانۍ ته وینې دا خواسي ما زیاده دغه والا د لمر په ګوت کې نه پټیږي لکه دوی چې کوم دغه کوي خبره کوي بالکل چې کوم په ملک کې د مختلفو سیزونو کلت پیدا کیږي وجه څه ده دا خو سم مافیا ما درته وویل د دغه چې کوم د ټیم دی د خان صاحب او د ګورې د چینی سکینډل تا ولیدی د اوړو دغه تره دی د میډیسن کې دغه تره په هیلت کې د دوی خپل کسان ناست دي په هر شي کې دا ما درته دوی لپاره یوریا کاد کوم اوس بیا د کاد والا دغه شو روان ده خلک به یو ډیر شي ګران شي ته ولاړ او زمیدار کاد ته ولاړ دی دای وزیل ته به بیلچوي زمیداری به کی کبدل تلین کې ولاړ یو ګونه کاد د پاره دی سلور سلور غنټې انتظار کی موجوده چکم د ملک حالات دي تاسو ته څنګه لګي مطلب لکه څنګه روان دي دغه یو خو چې کومه منګایي ده یا چې کوم مختلفو سیزونو کې لت پیدا کیږي نو حکومت په دې مختلفو سیزونو کې ناکامه ده بالکل حکومت خو 100% ناکامه سوی دی هسي ما در ټول نو تر دې لوی ناکامي چیرې د په یو کال کې دای دویم بجټ راوړي ده خو تر دې ګر لا ده او په مینی بجټ باندې نظر مسد او چې کوم مختلف په دې کې سیزونه دي لکه 10% ټیکس دی او چې کوم درې نیم سوه اربع روپۍ دي څه نظر لري په دې مینی بجټ باندې وګوره مینی بجټ څه دوی کم د خپل کال خپل بجټ جوړ کړی خپل ټارګیټ یې پر کړی هغه یې نه کوي اچي هغه نو سپره اوس دای ګوري سی په عوام کې کم شاید تر شای پات وو چې پر هغه د دل نظر اخلاص وو او عوام نه یو 1% ریلیف به ملاوي دی بس په هغه پسې ګرځي هغه ریلیف هم در ساخ بیخي داسې ناوله د دغه بلیست به تاسو کتلی وي سی سی یو شای زیاته په لندغه دوی مختلف پکجونه راوړي چې موږ د غریبانو لپاره اوس بل ورځ موږ یو دغه وخت یو چا دلته یوټیلیټی سٹور یو بل راوړي ما اوس موږ زم ته دغه کې پروت مال د بل سینټ کی خبره پر کوم په دغه باندې ریلیف دا تر دې چې بوره په مارکیټ کې په 90 په 95 روپۍ باندې کیلو خرڅېږي
دوی هلته په یوټیلیټي سټور کې ریټ لیکلی دی 130 روپۍ. صحیح. 130 روپۍ بابر ته چې دی 130 څه دی وایي موږ تا ته ډسکاونټ درکوو په 90 روپۍ باندې، نو 40 روپۍ د ده له خوا ریلیف شو. جبکې بازار کې عام طور بوره په 90 په 95 روپۍ کیلو خرڅېږي، ده خپل ریټ لګولی دی 130 روپۍ. نو 130 دی برته تا ته 30 روپۍ 40 روپۍ ډسکاونټ درکړي، وایي ما تا ته 40 هغه د مارکیټ په حساب تاله درکړي. او کوالټي د شیغه ډیره کمزوري کوالټي وي، که دال ملاویږي که اوړه دي که بوره ده، چې کوم مارکیټ کې کم شی دی تر هغې کوالټي هم کمزوري ده. بس د یو کرپشن لارې ځان ته جوړه کړې ده. 130 روپۍ 20 روپۍ دا څنګه د بورې ریټ لګي په مارکیټ کې؟ په 90 روپۍ. سردار صاحب، لکه د هر یو سیز قیمت په بره روان دی، لاندې خو بالکل لاندې بالکل دی کې ما د تور سي دا اوس د امپلیمنټیشن دا د بجټ دغه راسي مارکیټ ته، دا به شیان به نور هم ګران شي، هر شی به آسمان ته وخیږي. نور به دا ډالر به هم پورته کیږي، تیل به هم پورته کیږي، چې دغه د دوه کاله پوره کیدل دلته به د عوام بیخي زیاته بی باسه شي. بیا هم دوی خو خبرې کوي چې خلک ټیکس نه ورکوي، لکه هر سړی چې موبایل کارډ اخلي نو هغه ټیکس جمع کوي. مطلب ته خپل لایف سټایل سهار له کوره راوځي ته کوم شی استعمالوي چې په هغه ټیکس نشته. بالکل. د دنیا ته ټوث پیسټ کور کې سار کې راخي پر هغه باندې ته ټیکس ورکې، ته صابون استعمالوي کور کې ټیکس ورکې، ته د کوکینګ آیل استعمالوي کور کې ټیکس ورکې، ستا پر اوړو ټیکس دی، ستا پر د راشن نو سار ټیکس به دا څه شي ورکي؟ د عوام ته دا ریلیف هغه نه ورکي. بجټ او په دغه کې ته ټیکس دی ستا د یورپ او د امریکې او د برتانیا اخلي، او ستا هغه خلک پرایویټ ادارو کې سبق وایي، سیکوریټي خلک پرایویټ اخلي، هیلت فیسیلیټیز خلک پرایویټ اخلي، او ټیکس تا ته د یورپ تر کې نور ته چیز ټیکس پر خلکو لګي. پرایویټ خو دومره ډاکټران چې کوم دي هغه دومره فیسونه اخلي چې د غریب سړي د وس نه خو به هر خبره ده. ته په سرکاري هسپتال کې هغه فیسیلیټیز وایي څوک ځي بیا پرایویټ ته غل؟ نو خو نهسته سرکاري فیسیلیټیز، نهسته خلک ځي. که ستا هغه سرکاري تعلیمی ادارې سمې وه، خلک به ځي بیا به 15,000 روپۍ پرایویټ سکول کې فیس ورکي چې ما ته مفت تعلیم، حالانکه دا د هر سړي بنیادی حق دی. هیلت دی، مطلب ایجوکیشن دی، صفا اوبه دی. په اسلام آباد کې خو چې کوم د مختلف سکولونه کالجونه دي 400 د بره دي، دغه ټول استادان په احتجاج دي. اوس دغه ارډیننس دوی دغه کړې صدارتي ارډیننس دغه چې دی لوکل ګورمنټ ته ورکي. میر لوکل ګورمنټ خپله تر اوسه پورې نستا نه میر ستا نه ستا هغه الیکشن څه وایي، نه ستا هغه اداره سته. دوی وایي ایجوکیشن ډپارټمنټ ختمي دغه لې ام ټي آی چې کومه خپله هم دی، پی ایم سی پی ایم ډی سی ختم کړو، پی ایم سی ځین جوړه کړه، بزنس جوړ کړه. اول به میډیکل کالجز سپریم کورټ یو ډیسیژن ورکړي 50 لاکھ 55 لاکھ د ونیو اگزیکټ فیګر مایر دی سي په دغه کې بدنه نه دی، ته میډیکل ډیګري ورکي خلک پرایویټ دغه کالجز. اوس هغه پرایویټ کالجز فیس سیده اوس 3 کروڑ روپۍ پورې ورسېده. نو دا د پی ایم سی مهرباني ده. حکومت چې کومې خبرې به کولې چې مونږ به آی ایم ایف ته نه ځو، بیا هم آی ایم ایف ته لکه دوی لاړل، خو وایي چې نه مونږ مخکې هم چې کوم تیر حکومتونه دي هغه 22 ځله تلل دي، 21 ځله داسې تلل دي، نو مونږ هم د کوم مطلب لکه مجبوري وه ځکه آی ایم ایف ته لاړو. نو چې کوم شرایط دي د آی ایم ایف په هغې باندې ستاسو نظر څه دی؟ لکه کوم چې د سټیټ بینک په حواله سره دوی بیل راوړو په هغه باندې چې لکه خلکو ډېر زیات تنقید هم پرې وکړو، خاص کر اپوزیشن چې کوم غړي دي، نو ستاسو څه نظر دی په دې باندې؟ ګوره دغه په حوالی چې کوم دوی بل راوړی د سټیټ بینک په حوالی او د آی ایم ایف په حوالی، آی ایم ایف خو ته حواله خبره بالکل صحیح ده چې هر ګورمنټ کللی دی آی ایم ایف ته وینې، هغه به هم خپله مجبوري بیانوله لکه اوس دی دغه کې خپله خبره کوي. دوی خدا ویل چې موږ څه داسې اکانومیسټ شته، موږ څه داسې پلان شته چې موږ رالو، موږ به داسې نه بواچو فلانی څه به دونې ریکوري وکړو، هغه به په قرضې کې ورکړو، دا به په ډیولپمنټ کې ورکړو، په دې به معیشت سټیبل سي فلانه. دوی خو نور غرق کوي آی ایم ایف څه چې دوی کم کال پر کال کم دوی اګریمنټ او شرایط کې هغه هغه نورې سختي ورته کوي وینې. اوس لکه ستاسې پرایویټ یو چا څه یو پور اخلي، هغه ګوري ستا هغه سورس آف انکم کم دی، سبا ځله تا سه له کومه خوا دغه اخلم پیسې ریکور کوم، نو که ستا 10 روپۍ دغه وو دی تاسو ګارنټي د 20 روپۍ غاخ
که لس روپی پور در که 20 روپی تاسه گارانتی غواړي چې خپل ځان سیکیور کی نو هغه نوې بیلې دغه کړی دی خو دوی وایي چې ګر سره له آی ایم ایف په انډر به دا سټیټ بینک دغه کی زموږ د پارلیمان به ګر سره یو دغه اپروچ ورته نی ګر سره به د دوی په دغه کی او وزیر اعظم عمران خان چې کومې د آی ایم ایف په حواله خبرې کولې بیا وفاقي وزیر مراد سعید چې کومې خبرې کولې وګورئ خبرې ما درته ول دوی کومې خبرې کولې ګر دوی اگینست ولاړه کمی خبری دی که ولی ایم ایف نه بنا در نظر مزه با خودکشی کن کلانا با خونه خودکشی و کنه ایم ایف پریش و ایم ایف لولار ده اغو پر نغا با انگیرسی ده موجوده چکم مینی بجت حکومت پاس کو یا چکم منگایی پا ملک مخ که هم واخو وز با یو پا دوانورا هم سواشی نو غریب و لس لکا دیر زیاد متاثره کی گی ورس پا ورس بانده و لس دا ترا متاثره دیما دا طول بس اغای و غاسی پلیتفارم غاری یو دغه ورته اپوزیشن یو ځای سی یو دلته ورته راسي او دا ګورمنټ څه زیاته ګډ تنگ دی خلک ګډ بیزاره دی ما در ټول دونی گرانی جوړ که زیاته د یو عام سړی تر وس تیره ده هر سړی په 15 لس آیا تاسو ته داسې لګي چې اوس به په ملک کې د منګایه یو نوی لهر راځي ډیر زیات به راځي کوم دا ما در ته مخکې وویل چې کوم دا دوی مینی بجټ راوړی له دې سبب بیا 100% بیا نور دغه راځي کم شایسي سي کم پر کم ریټ پر هغه به نه وي ولاړ نور به سیوا سي نور به خو تاسو د اپوزیشن خبره هم وکړه اپوزیشن داسې کمزورې شانتې اپوزیشن نه دی او کمزوري د ستا خبره هم صحیح ده خو موږ کې خو هم پارټیانې ځینې غټې پارټیانې دا ته رادي چې هغه خو هم د هر چا خپلې ګورمنټ یې کړی دی وروره نیب دی ادارې دي مجبورۍ دي خو مجموعي طور خو بیرته ښه دي دا دي ولاړ دي فیس کوي دا دي تاسوورسره چې کومه نوره سیاسي پارټۍ دي اته پارټۍ دی اوس هم په پی ډی ایم کې پی ډی ایم کې دي پارټۍ ورته ولاړ دي اپوزیشن چې کوم د عام ولس په حق لایې چې کوم مهنګایي ده چې لکه دوی دا خبره کوي چې حکومت په دې کنټرول کولو نه ناکامه شوی دی خو بیا هم چې کوم مختلف لکه خلک دي بزنسمین دي دکانداران دي د هر یو سیز په هر ځای کې بیل بیل ریټ دی نو چې کومه ضلعي انتظامیه ده یا چې کوم حکومت دی د دوی په دې مختلفو سیزونو نظر نشته نه نظر شته کنټرول یې نشته کنټرول یې نشته ګوره په هر ضلع کې خپلې پرایس کنټرول کمیټیانې دي خپل ډسټرک کې دغه دي مګر خو دا تره خلک هم نه دي ملامت نن یو ریټ دی سهار بل ریټ دی ټایګر فورس نو فکس دغه نشته ما در ټول سي په کال کې دوه واره خدای بجټ راوړي او ریټونه هرې هفتې ریوایز کېږي لکه د پټرولو د تیلو نرخ سي عالمي منډۍ کې بس هرې میاشتې دوی نوی ریټ راوړي ستا هغه د وړو د تیلو د غوړیو د دال ریټونه هم په هرې میاشتې ریوایز کېږي نو کاروباریان ته موقع ده په پی ډی ایم باندې څه نظر لرئ پی ډی ایم چې کوم مولانا فضل الرحمان مشر دی تاسو هم ورسره یې او څه نظر لرئ په پی ډی ایم باندې پی ډی ایم ګوره موږ د پی ډی ایم عیسای زموږ پارټۍ له هغه ورځې څه سیاوله ورځ دوی دغه وکله جمعیت والا درنا وکله مولانا صاحب څه زموږ پارټۍ ځینې ملګري د زموږ مشر ولاړ دی ځینې موږ د پی ډی ایم عیسای و انشاءالله که په ملک کې واقع یو څوک اپوز کوي و دا ګورمنټ خلاف څوک ولاړ دی پی ډی ایم ولاړ دی هغه د 25 تاریخ یې 23 تاریخ یې ورکړی دی د لانګ مارچ دپاره راځي به انشاءالله ټیک ټاک به ورته ولاړ چې کله نه حکومت راغلی دی پی ډی ایم هم جوړ شوی دی او د پی ډی ایم هم خپل اجلاسونه احتجاجونه جلسې هم روانې دي خو تر اوسه پرې لکه دوی داسې خاص کردار ادا نه کړو اولی حکومت ټارګټ وو اوس یې نارا مهنګایي ده نو اتفاق نشته وجه څه ده نه ټارګټ خو له هغه ورځې وو چې کومه ورځ الیکشن وسو پی ډی ایم دا نعره وه چې وروره دا سلیکټډ خلک راله دا اندلی وسوله موږ دا ګورمنټ نه منو خو د هغه باوجود سیا کم بیا د دوی کم پالیسیانې روان دي بجای د دې چې چلو ټیک وو ګورمنټ راغلی وای سلیکټډ سی وو اکشنست وای مګر خلکو ته خو یو ریلیف ورکړی وای یو خو راغلي مسلط سوي دي الټای بیا خلکو سسي سر ریلیف وو هغه یې هم در سه واخیستی نو خلک خو په عذاب دي د خلکو خبره به خامخا پی ډی ایم کوي چې ګرانی هم ده مهنګایي هم ده او کرپشن هم زیات سوی دی هر څه زیات سوي ان هاوس تبدیلی ضرورت دی یا کا موجوده نوی الیکشن بس غیر جانبدار فری اینڈ فیئر الیکشن اوسې د دی وای کا حکومت پینځه کاله مخکې ختم شو
نو دوی به دا خبره ولسته کوي چې مونږ ته ټیم نه کوره مونږ خپل ټیم نه خلک په خپل اوس بیزاره دي خلک زیاته دغه دا تراتنګ سیوی دي زیاته یو څوکم دا به ما د ټول د پی ټی آی به ولس کسان دا خبره خود کوي چې هغه له دنیا له نرخ نه خبره دي نه په دې خبرې چې وړو سیر په سو دی نه په دې خبرې چې پټرول لیټر په سو دی ته اوس په دا کیبینټ کې ډیر منشتران ته الفیا وژغو دی په دې شینی خبر سي بورۍ کیلو په سو دی دال په سو دی او فلانا په سو دی نو هغه ګډه رپتیان که رپتیان دي هغه په مهنګایي څه خبر دي په مهنګایي خو ما تا چې سهار ماښام پبلیک فیس کوو او موږ په هر شي کې خپله ولاړ یو موږ خپله دوی یو شی اخو موږ ته ریټ معلومېږي دا هغه کسان هغه پالیسي میکر هغه دي چې هغه ته د مارکیټ دغه نه دی معلوم ګرځي حال نه دی ورته معلوم څه چې دي عوام څه کم دغه شو چې کوم پی ډی ایم دی په دې کې اول پیپلس پارټۍ هم وه عوامي نیشنل پارټۍ هم ورسره وه خو هغې نه پس هغه اوس تاسو نه تللي دي اته پارټۍ چې کومې دي اوس په پی ډی ایم کې موجود دي تاسو یې هم حصه یې نو پلانینګ هم څه دی چې کوم 23 مارچ تاسو ټیم ورکړی دی د لانګ مارچ او څه پلانینګ روان دی او چې کوم د پی ډی ایم اجلاسونه را روان دي په 25 جنوري باندې چې کوم اجلاس دی د پی ډی ایم سربراهي اجلاس نو تاسو مکمل لکه تیاری سره به راځئ بالکل پی ڈی ایم لیڈرشپ 25 تاریخ میٹنگ اعلان کړی دی په دې کې به دوی کښېني د لانګ مارچ لپاره به خپلې اهم فیصلې کوي چې څه ترتیب به وي څه طریقه کار به وي د لانګ مارچ ډیټ خو دوی مخکې 23 تاریخ ورکړی نو دوی چې راله نور دغه به دوی مزید په خپل دغه کوي میټنګ کوي او خپل دغه به طریقه کار به طی کوي څه طریقه ولس به در سره راوځي بالکل به راځي ولس ډیر تیار ناست دی مازي دغه غواړي کالوار مطلب 23 مارچ نه مخکې دوی وایي چې درس بالکل دا صدارتی کم نه غره واندې پیپلس پارټي والام لانګ مارچ تاریخ ور کړی دوی نو دوی کوشش کوي تر دې لمخه خلکو ته یو بل د غوړ په لاس ورکړي په غیر عیني توګه باندې کا چیرې مطلب حکومت زی نو تاسو به مطلب هغه سپورټ کوي نو حکومت په خپل راغلي غیر عیني دي د الیکشن کمیشن چې کوم فارن فنډینګ کیس وو چې کومه سکرونټی کمیټۍ وه او چې کوم د مختلف بینک اکاونټونو انکشاف شوی وو په د تحریک انصاف یو رپورټ هم سکرونټی کمیټۍ تیار کړی وو د فارن فنډینګ کیس په هکله ستاسو نظر څه دی فارن فنډینګ کیس خو د رپورټ را لایک ګډ د میډیا باندې دا چې دوی څو اکاونټ شو کړی دي آف د ریکارډ د دوی څو اکاونټ دی بیا ګر سال ته ان ریکارډ دا ریکوست وکای چې دا شایم پبلش کوي مې پبلیک کوي مې ریټن دغه ورکه هغه هم دغه کړل الیکشن کمیشن خو تر یوه د پوری خپل دغه ذمہ داری نی باوی خو د ورته ولاړ دی خو دوی نه پریر دی خپل کار موږ ډیر فیر فری ان فیر اور با اختیار الیکشن کمیشن چې کوم چا کیس کړي دی هغه هم د تحریک انصاف باندې روکن دی اکبر اسبابر چې وای چل کا د فارن فنډینګ کیس ته وجنه تحریک انصاف ته زیات نقصان هم رسېدلی دی خو اوس چې کوم قانوني طریقه کار دی تر اوسه پورې په فارن فنډینګ کیس باندې د یو پټۍ خلاف هم الیکشن کمیشن کاروایی نه ده کړې داسې کیس مخې ته راغلی هم نه دی چې هغوی نه یا انتخابي نشان واپس والی یا د دوی نه نام والی نو دا اختیارات خو دوی سره شته دی نو ستاسو د الیکشن کمیشن نه په فارن فنډینګ کیس باندې چې کوم د تحریک انصاف د سکرونټی کمیټۍ رپورټ مخې ته راغلی دی څه مطالبه کوي ګوره موږ خو دا وایي چې دوی دې پر میرټ باندې فیصله وکړي که د بلې پارټۍ خلاف څوک للی دي هغه رینګ دي موسي دا هغه دي موسي اعتصاب دي موسي که څوک للی نه دي نو د کی خو د پټیشنر ستا هغه خپل کیس کړی دی نو هغه په کار کې پر میرټ باندې کلکشن کمیشن خپل وګوري دوی خپل کمپیټنټ فورم دی دوی دی وګوري خپل ډیسیژن دی ورکړي او لکه وفاقي وزیر طالبان مطلب دا دی چې فورن زیاته دغه کې ډیر وخت وسم ډیر ډیلی شوی دی دا کیس په کار او پی ډی ایم دلته احتجاج هم کړو احتجاج هم کړو دا شي چې کوم بلدیاتي انتخاباتي خیبر پختونخوا چې کوم مختلف ازلا دی په اول لاین اولنۍ چې کومه مرحله وا خو تاسو هم وکتله چې تحریک انصاف تا خلکو سمره ووټ ورکو د دوم مرحله د پاره چې کوم دوم مرحله ده ستاسو ورته ست تیاریانه دي او په دوم مرحله چې کوم بلدیاتي انتخاباتي څه نظر لري دویمه مرحله کوم دغه ترابې چې کوم پښتو مثال دی شیش په پاول مرچا معلومي چې کوم ستا کونسلر زو کم دغه سلیکشن سوی دی الیکشن سوی دی نو دا را روانه دویم مرحله به ما ته خو دغه معلومی چې کم پی ټی آی څخه خلک دغه دی بیزار دي در دغه ریزلت په پی ټی آی خلاف سی
بالکل د پی ټی آی خلاف د ستاسو خپل د پښتونخوا ملي عوامي پټي ورته ساته یاري نه دي مش خپلته ممبرشپ سته ستاسو داسې علاقې دي چې په هغه کې د ستاسو زیات کارکون موجود دي لکه خاص کر جنوبي وزیرستان بنوشو دی خان کې هم شته کارکونانو داسې مختلف علاقې کې لکه په ولانی مرحله کې داسې خاص علاقې کې نو او د دوه مرحله چې کومه ده مختلف داسې علاقې دي علاقې استاد مشخه ووټر زمسته دغه همسته خو موږ به پارټۍ سیده هلته په خپل لیول باندې خپل کمپین هم چلوي پروټیسټ دغه هم ځینې کوي او کنټیسټ هم کوي الیکشن به کوي نو بیا څه د عوام رایې وه هغه باندې به ځو انشاءالله خپل چې کوم کارکنان دي د ستاسو د پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ څه پیغام ورته لرئ خاص کر د بلدیاتي انتخاباتو په دوهمه مرحله والا سره دویمه مرحله کې موږ مخکې هم پارټۍ څه خپل دغه وه رابطه وله زموږ خلک منظمه لګیا دي خپل الیکشن کوي نو اوس هم موږ دغه ورته خپل تیاري ورته ټینګه وساتي او خپل الیکشن دغه کیو لکه اولنۍ چې کومه مرحله وه حکومت وایي چې موږ ته خلکو د مهنګایۍ د وجې نه ووټ نه دی راکړی یو مهنګایي وجه خو نه ده ډېرې وجوهات دي خالي په مهنګایي نو خو که دغه وجه دغه کوي نو خلکو ته دغه ورکوي ریلیف ورکوي چې وجه هم درته معلومه ده چې زه له کومې وجې راوسه وایم او هغه وجه دغه خو وکړه له ځانه لرې که دا خبره له چې خلکو ووټ ولې نه دی راکړی راته ای وی ایم الکترانیک ووټینګ مشین باندې نظر مسدی ای وی ایم سیده ګوره موږ علاقې سیده تر اوسه پورې ډېرې پسمانده دي کم سیما د ټول دوی کم شاید دلته دغه کوي انټروډیوس کوي د اسلام آباد کې کم خلک پالیسی میکر دي یا دلته چې کم خلک ناست دي په موبایل او په لیپټاپ او په دغه باندې ژوند کوي هلته خلک تر اوسه سمپل سټمپ نشي لګوای نو ما بل ورځ چاته کیسه کوله موږ په کلي کې دا تیر 2018 الیکشن کې اوس سپین ږیری سړی راغلی کلیوال سړی و نو چاته یې هلته پولینګ ایجنټس د چا کارکون و یا د چا ووټر و هغه ته معلوم و چې دا زما دغه دی هغه پرزیډینګ افسر ته یې وویل زه به ورسم دا ووټ دا سړی نه شي اچوی زه به یې لږ کومک سینی وکړم نور ایجنټانو اعتراض وکړ اولیا دا به نه ځي بس خپله دي ولاړ شي نو پرزیډینګ افسر سی و هغه دای بریف کای چې دا سټمپ دی هلته ولاړ سه هلته به ټیبل وي داسې کرسۍ ده پلانا ده هلته به به ورسي چې کوم نشان دي خوښ شو دا دغه مور به راواخلي دغه به نو سړی ولاړی دننه ورک وي دوه درې منټه پنځه منټه تر خپل دغه یې ډېر وخت واخیستی نو پرزیډینګ افسر دننه پسې ولاړی دی هلته یو ټیبل ولاړو ټیبل ته لوړ ختلی را ټیبل ولاړو دغه یې لاس کې ول زه دا څه په وکړم زه لګیا یم دغه کون موږ خلکو کې تر اوسه پورې دا تر ځایونو ستا دغه مینول ووټ نه شي اچولی بالکل پارلیمنت کې هم داسې کېږي دا تر اوسه ستا پارلیمنت کې لیدلی ووټ غلط سوی نه یا به غلط په شریا رافی دی خو منلی هم بیا خپل یو خپل دا کړی نو موږ وایي چې دا یو ماشين غو بالکل ضرورت نسته دغه کم طریقه کار دی مینول خو دوی دی انټرفیرنس په کې مکی دا بالکل صحیح نظام روان دی دا د دندلی د پاره اوس به سیدی اول به په مینول دغه به ګران و ریګینګ ګران اوس به اسانی په یو بټن به ورور دغه کوي دلته سبای کنټرولی بس الیکشن کمیشن نه دراسه به دغه کی ریزلټ اخی بس خو زړه طریقه کار کې هم د دندلې یو الزام لګیدو و چې کوم الکترونیک ووټینګ ماشين دی په دې کې به تاسو ته داسې لګی چې د دندلې الزام چې کوم دندلې خو نو ماشين نه کوي دندلې خو به خلک کوي کې مینول کوي کې ماشين باندې راوړي نو خو خبره ده د سی دغه نو الیکشن فری نو الیکشن فیر نو که په مشینو که په لاس وي داندلی بیا هم دوی دا وایي حکومتي دې کې بل لږ اسانه داندلی کېږي په هغه کې لږ ګرانه داندلی تاسو هم د وزارت ساینس اینڈ ټیکنالوژي چې کومه سینټ کمیټي د هغې چیرمن یې شبلی فراز هم وفاقي وزیر ساینس اینڈ ټیکنالوژي دی لکه هغه دا دعوه کوي چې د دې سره به د داندلی چې کوم الزام دی د همیشه د پاره به دا سیز ختم شي یا دا سیز دا د دلې بنیاد دی مزید به نور د اندلې د دې څه زیات هم سی او سترنګ به هم سی د دې څه وجه څه ده په کومه وجه مطلب لکه د اندلې په دې باندې کیږي ګوره دا شای مادر ټول دا به دوی ګډ ټوټل په خپل مانیټر کی په تیر وار چې ار ډی اس سیستم په دا ار ټی اس سیستم دغه موږ دغه کوي زه په سټینډینګ کمیټه انټیریر کې ممبر ولم په دې سب کمیټۍ جوړه سو چې دا الیکشن دا ار ټی اس سیستم والی کښېناستی دا ولې دغه سو دا ګرد
انکوایری وس را لپا دغه کې کښینس خبر را لپا نادرا کې ختم سو سی په دغه کمرې کې دا فال ټرایل د دې کمرې انچارج څوک فلانا او د نادرا خپل یو ریټایر او فوجي افسر په کې ناست او هغه خبر را لپا دوی باندې ودرېد اوس به بیا دغه تر سیستم د وزیر اعظم عمران خان ډیر زیات خواهش هم دی چې و روان انتخابات کوم دی 2023 هغه په الکترونیک ووټینګ ماشين باندې وشي عمران خان خواهش کوم تر دغه ځای راورسول د درې کال دون نور لا بیا د چیش خواهش کی نو بیا خواهش دغه نور خراب وي نور بالکل اول هم خبر وکړه چې کوم مختلف سیزونو کې لکه ګران شول چې کوم کرپشن پکې وشو په ملک کې کوم موجوده احتساب عمل دی په کوم نظر ورته ګورئ احتساب خو نه دی دا ګوره ټارګیټیډ احتساب دی مطلب سیاسی پارٹیانو کی مختلف کسانی ٹارگٹ کری دی پہاری پارٹی کی اندر خپل کی سن اور تا جوڑی چی سو کی نو خوش آغا پا احتساب کی راوڑی چی سو کی خوش اتر دیر دویر لوی لوی غٹ کرپشن کی سن مخت گرزی آغا باندی والی کاروائی نکیش دا ٹارگٹی دی احتساب دی احتساب دا تا احتساب پا کار دیز بیا دا گردو دا پارا یو یو پیمانه مطلب لکه دی اپوزیشن چو کما گیلا دا آغا پا زائده اپوزیشن ګیله خود په ځای دی ستا د ګورمنټ کوم کسانو احتساب سوی په دا اوس په درې کاله کې چې کوم کیسیز راغلي دي دا دي دغه سوي دي هغه کې پر چا کاروایی سوي حکومتي غړي خو زیاتره دا وایي خاص کر عمران خان چې دغه کیسونه مخکې په دوی باندې جوړ شوي دي ګوره کیسونه که مخکې جوړ سوي دي که شا کې جوړ سوي دي د خو خالي هغه راپورته کړي د په ټایم کې چې کوم کیسونه جوړ سوي د هغو خلاف والی کاروایی نه ده سوي د هغه والی ټینګ کړي دي په دې پسې والی نه دی په دا هیلت ډیپارټمنټ کې دا دریم وار دی دای منیسټر بدلی هر منیسټر باندې دا الزام دی کرپشن په عربو روپې هغه راسي میډیسن ګران کی کرپشن وکي ولارد کم یو دوی را وړې دي دا غد راوت پنده رینګ روډ والا مخامخ کی څه وسو په دې چی شو اس کم کاروایی وسول چکم پندو لیکس ته په دې کې چکم وو سوا پاکستانیانو نامونه وی مخ کې هم پنا مالیکس وو پندو لیکس باندې اسا نظر لري زه پر دغه شی باندې خډیر دغه نه لرمه معلومات نه لرم خو په کار دی سی ما در ټول سی کم هر کال دوی نیمی نیمی دغه راوځي پندورا بلیک خو دغه د نواز شریف خلاف کم دغه وسو اوس نن چیش دین راوتل هادي ګرد معلوم سو چې دا هم دغه و پری پلان دا کې سونه ګرد جوړ سو اوس هم په دې کې ګور کم کسان ټارګیټډ هغه به راپورته کوي چې کم کسان نو ټارګیټډ هغه به سایت ته باسي او وزیر اعظم خو یوه کمیټي هم جوړه کړې ده خو تر اوسه فرف هغه نه ده چې کوم پنډول الیکس کې نمونه راغلي وي چې اف شور کمپنیان دوی جوړې کړې دي یې سم نس کوي کدی د دې کسانو اکثریت په کیو هغه خلاف دوی یو کاروایی نه کوي دوی به ګوري ټارګیټډ کاروایی به کیر څوک سی پورته کوي خلکو د تبدیلی په نوم تحریک انصاف ته ووټ ورکړی وو څه تبدیلی په نظر راځي تبدیلی خدا دراله نو خلک ښه نور تر دغه لاندې کړل تر کرزوی ملک لاندې کای معیشت هم تباه کای درته ګرانی هم راویسته خلک هم دغه عقل زیاته دغه تبدیلی خدا درایسته تبدیلی نه تاسو هم تنګ یې خو هر سړی تنګ دی ما د ټول موږ خو هغه طبقې سره تعلق نه لرو چې موږ په دې نوې خبر د پلاني شي غسو ریټ دی پلانای شي په څو موږ خو هر شي خبرې موږ خو دغه سوسایټي خلک او چې کوم د نیب دوی خبرې کوي چې آزاد دی نیب آزاد دی نیب که آزاد وای بیا به دوی ټارګیټډ دغه نه وای بالکل نه دی آزاد نیب پاکستانیان یا د پاکستان چې کوم مستقبل دی په کوم نظر یې ګوري روان وخت به څنګه وي پاکستان خو هر کال هر سړی په دغه امید وي چې تر نن سبا سبا شي مګر چې کوم اوس را روان وخت دی هر سړی دا ویني چې تیر ورځ تر نه روان ورځې شول دغه زموږ پکچر دی ما د تولار سړی د سباون په دغه دی سبا به هم شي مګر چې تیر سي هغه د شا والا پسې هر سړي ارمان کړي پرون لاس څو تر نن ورځې پاکستانیانو ته پیغام څه لري بیا هم خاص کر د بلوچستان خلکو ته بلوچستان خلکو ته خو موږ دغه پیغام دی چې وروره موږ دا خبره کوو چې غیر دغه غوندي الیکټډ خلکو سلیکټډ خلکو ته دغه نه کیوار او کم الیکټډ کسان راسي کم ستا جمهوري پارټیانې دي جمهوریت لپاره د خلک ووټ ورکي خپل دي ښه نمایندګان منتخب کړي چې هغه د وسایل په صحیح معنی استعمال کړي او د علاقې دپاره کار وکړي د ملک دپاره کار وکړي د وطن دپاره کار وکړي او بالکل په کار هم دا د خلکو مسایل حل کول هم په کار دي خو اوس به راځو د افغانستان چې کوم موجوده صورتحال دی
د افغانستان په موجوده صورتحال باندې ستاسو نظر څه دی؟ افغانستان په موجوده صورتحال خو موږ پارټۍ خپل سیاسي دغه خپله نه دی دغه کړی موقف، خو بهرحال موږ لا وخته افغانستان کې پر امن دغه غوښتی دی چې افغانستان دې زیاته په کار دی چې دنیا لاسیموي. سلویش لکه انسانان تقریبا پکې دغه سوسیا د انقلاب له وخته تر اوسه پورې نه دی سټیبل سوی. چې هر حکومت راځي په هغه کې بیا خلک لاس وهي سره دغه کې، هر څوک چې راځي افغانستان کې د الیکشن وسي د توپک په زور په کار دی چې څوک نه شي را. نن دغه یو ګورمنټ راغلی کښېناستل، بله ورځ پر ده بیا بل زورور راځي، بیا بله د سو اقتدار اخلي. نو دا خو به یو هم نه پرېږدي، یو ګورمنټ به هم بل نه پرېږدي. په کار دی سي انتخابات وسي افغانستان کې، هر څوک سي ګټي کوي، طالب راځي که نور خلک راځي نورې پارټیانې، او لکه د خلکو رایې خلکو خلکو رایې په کار دي. خلکو هغه کم څوک خوښ دی کوي، طالب خوښ دی کوي، عام سړی خوښ دی کوي، ته خوښ یې کوي، زه خوښ، بیا څوک منتخب سو بس هغه ته دې ګورمنټ په لاس ورکړي او پر امن افغانستان دې زیاته جوړ سي او په کار دی سي دا دغه ختم سي. که داسې وشي نو چې کوم موجوده مسایل دي دا به هم ما په خیال سره حل شي، پکې دنیا به هم توجه ورکړي. ګوره چې ستا په ملک کې امن رالی او دغه ختم سو، دنیا هم سپورټ ورکوي، د هر ملک دغه به راځي، خلک به راځي، کار به هم پکې کوي. اوس په دا لږ وخت کې هم افغانستان کې ډېر کال وسو، دا د تیر ګورمنټ چې کوم دغه وسو سو کاله سي دا افغانستان مات سوی نړېدلی، اوس افغانستان ته ډېر حده پورې جوړ دی. نو لږ کومک غواړي چې نالمي دنیا امداد وکړي او دغه یې کې بېرته جوړ کړي. خو د موجوده خو مشکل دی چې کوم طالبانو کنټرول حاصل کړی دی، دنیا د هم دوی داسې مدد نه کوي، دنیا په دې مدد نه کوي. دنیا وایي چې دای د توپک په زور راغلی دی، کښېناستی دی، دای د جنگ په زور راغلی دی. هغه منتخب حکومت دوی لري کوي، دوی راغله کښېناستل. نو هغه خو هغو خپل دغه ورته جوړ دی، هغه به راسي انتخابات دي وکړي غیر جانبداره. د تحریک انصاف حکومت فټه مخالفت د زمکولو تاسو هم ډېر زیات کړی وو، اوس یې هم کوئ. نو چې کوم خیبر پختونخوا کې فټه زم شوې ده، درې نیم کاله نه زیات ټیم کېږي، خو د هغو خلکو په محرومیانو کې ورځ په ورځ زیاتوالی راځي. موږ دغه شی مخکې فوکس کړی وو، موږ دا خبره کول، اوس یا موږ خبره درې کاله مخکې کوله، اوس هغه خبره د سیاچا حمایت کړی، هغه هم دا وایي چې ته ټیک خبره کوله، اوس ته ولاړ سه، تر اول هم خراب پوزیشن دی د دوی. او چې کوم ترقیاتي کارونه دي د هغې د کتنو دپاره چې کوم مطلب لکه کارونه به شروع کوو، سپیکر یو کمیټي هم جوړه کړې ده، دلته خلک هم راغلي وي چې کوم سابقه فاټه مطلب ځوانان وي مشران وي، هغوی ډېرې زیاتې ګیلې وې. مطلب موږ خو نور نه خبر، موږ څه په سینټ کې سکم د فاټا ممبران دي خپله هر ورځ ولاړ دي، دا چیرمین ته چې موږ ته چې کومه وعده ګورمنټ کړي وه چې دونی عرب روپۍ پیکیج بوي فلانه بوي فلانه، یو شی نشته، نه انتظامي صورتحال برابر دی، نه ترقیاتي صورتحال موږ برابر دی، موږ تر اول هم ډېر خراب یو. چې کومې وعدې شوې وې یو سلس عرب روپۍ چې هر کال به درته ملاوېږي، دغه ما درته وویل چې د فاټا خپل سینیټران ولاړ دي چې موږ سستی کومه وعده کړي وه، موږ ته یو شی هم نه دي راکړي، موږ فنډ سو سو په عربو روپۍ پیکیج هم راته اعلان کړی، یو شی نشته، نه یونیورسٹی شته، نه کالج شته، نه تاڼه شته، نه اسکول شته، نه هسپتال. بالکل دغه مختلف چې کوم مسایل دي دغه شته دي. چې کوم د وزیر اعظم عمران خان خبره کړې چې په درې میاشتې نه پس به د ملک چې کوم معاشي حالات دي هغه به د ایشیا مطلب ترکزیر مطلب ممالک به پاکستان وي. په درې میاشت په درې کاله خو یې نه کوي، سم درې میاشت کې به زیم نور هم خراب کړي، په جای د دې دا ښه امید ځینې مه ساته چې دی به ښه جوړوي، نور به خراب کړي درې میاشت. صحیح. بلوچستان مسایل موجوده حکومت کردګي، بلوچستان هم دا درې کاله کېږي چې کوم موږ دغه تیر سی ایم ګورمنټ وو، لا هغه سم خلک نه وو مطمئنه، بیا خلکو هغه هلته انټرنل خپل چینج راایسته، د با پارټۍ ګورمنټ وو، موږ خو یو په اپوزیشن کې، مګر اوس بیرته بیا د با پارټۍ خپل دویم دغه راوړی سی ایم راوړی، په هغه ګورمنټ په ماتولو کې زموږ پارټۍ هم یو ممبر لرو، موږ د دوی برخه وو چې ګوا دغه یې لرې کړي، مګر چې کوم اوس سی ایم راغلی له هغه کارکردګي سم خلک نه دي مطمئن. نو چې کومه تبدیلي په کې وشوه لکه سی ایم چینج شو تر اوسه داسې دغه نه مال سی ایم خو چینج شو، مګر
دغه نه معلومه تبدیلی نه معلومه پریشان نه دی مطمئن خلک نه دی مطمئن او چې کوم الته خلک دی ورته پیغام هم سده دی د ستاسو د پټۍ د طرف موږ د پټۍ له طرف کومه در ټول سیدا خو موږ د دې ګورنمنت یا د دې موجوده کم ممبران ناستي موږ لا وخت دا وی چې دا سلیکټډ دی موږ خپل دا پیغام دی چې موږ خلک په کار دي تیاری وکړي را روانه الیکشن د پار او خپل کسان وټاکي او فری اینڈ فیر الیکشن وسی او سیمو خپل حقیقي نمائندگان راسي او خپل جمهوریت او جمهوری پارٹی د پار کار د پاکستان چې کوم پاسپورت خبره بکولې چې دغه بعد دنیا په پاسپورتونو کې مطلب پټا باندې راځي نو اوس چې کوم هغه یو ریپورت مخې ته راغلی دی نو حکومت تنزلی دا اغا سلورم نمبر باندې پاکستان نور دغه سی نور جات سی نو اغا خبرې به چې دوی کوي اغا خو ډیر خبرې دوی کړي وي ما د ټول ګړ د اغا اگینست لاړ بجای د دې سی لږ بستا دوی کوم خبره کوله چې موږ پاکستان د پاسپورت وقار به زیات سی اغا نو ډیګریډ شوی دی بجای د دې سی اپګریډ کې دای با اغا نو ډیګریډ شوی شیخ رشید هم ویلی دی چې ما حکومت خبره کړې و چې وزیر اعظم عمران خان په سر باندې حکومت مطلب لاس ګدل دی نو دا غیر تردید وکا نو دا شیخ رشید تل کا سوک وای داسه شیخ رشید سی د چالاس پر پروت ته دا غو په مرضی غیر شیخ رشید کم وخت له کم ټایم دای په پالیټیکس کې راغلی دی دا چې کم رولینګ پارټی دی دا غو ملګری صحیح ها خپل گیټ نمبر هم دای شي او دا غو خبر هم دای کی انکا هات ہے انکا هات اٹ کی او فلانا ہے فلانا دا نو دا غو په زبی دی غیر 2023 انتخابات هم په سر باندې دي نو ستاسو تیاریانه ورته څنګه دي فلحال خو دغه د پی ډی ایم دغه تیز تاریخ دغه معلوم سی نو ان شاء الله بیا پوزیشن نور ما کچره په مطلب 2023 نه مخکې 2022 کې د انتخاباتو انعقاد او حکومت ختم شو نو تاسو تیاری بالکل خلک خو هر وخت تیار دي خلک خو له دغه ګورنمنت ته تنگ دي او هر شي ته تیار دي چې وسی له دوی سزا خلاص کړي دي د پکار د چو شی بد خبر بالکل فری اینڈ فیر الیکشن په کار دي چې وسی او خلک حقیقي د راوټه کې خپل ممبرانو ټاکي کتون کو د پښتونخوا ملي عوامي پټۍ او وزارت ساينس او ټکنالوژي سټینډینګ کمیټۍ چیئرمن سردار محمد شفیق ترین صاحب تفصیلی خبره تاسو واوریدئ د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سرته رسی د بل پروګرام د پاره زموږ سره اوسئ الله پامان